او یه روح چه ده با مینوار به عزت خواهد جی جی اولا سیم دکون دامر خود تاست های کنه و یه خوکر چی سجن سر دو گیر یه خوچو که دمونگا پروگرام با دامی سن دکون مختلف بی بده که مونگا برگی که و دامی رو دکون و خوش بالا با انسان سرم تا پوسیر نو نمبری خورا کتا هوایی چه دی فر سرم بی ده سج ده پیدا نشوه یا جی بده پن سرم دمونگا بینا داس پیدا شد یه دوازم مونگا بده جورو که بشده نو پروګرامونه په استادانو باندې څنګه په ساحه او نه په زموږ شوب ته وسره دي زموږ چې کله به ته جی جی او دا ته چې په دا ته موږ سره دوه لوکو یو باندې سره ښه یو په ساحه خپل شو کوو برابر جی د سوره وخت نه دا تقریبا نو خو دې دا ورته نه مشو په څه کې دا داسمه په ساحه کې وای چې ستر او بر اوړل دواړه کار نه کیږي که فنون لطیفه کې مونږ وګورو دې کې ډېر ګڼ سیزونه هغه شامل دي دا مې یو فن دی دا مې یو هنر دی دا مې یو تعلیم دی نو تاسو ته خو به ډېرې ستونزې په دې کې راپېښېږي ځکه چې بعض اوقات سپوز زه کلام درکول غواړم یا سید عادل صاحب تاسو له کلام درکول غواړي نو هغه تاسو څنګه دغه ټایم چې لکه ان ټایم بونوشي ویلې خو بس امون را کلمون یاد کنه لکه یو اورز نه مکیا صحیح هغه لکه استادان له وګړو بس یې ډیټ کې کمپوز له وګړو تر زره ګډه مونږ چې نور باندې کوم صحیح پرون زه د یو کمپوزینګ سلسله کې تلوم په خور ته او ما چې د موسیقارانو هغه هنر ته وکتل او هغه نو کوداله وال را ته پټی کې آسان ښکار شو هغه را ته ډیر زیات ګران ښکار شو نه دا چې مونږ دغه سرتلی او لوی ورته یو سټډیو ته لیدل کې دغه را سو شاید خان صحیح نو هغه سره مونږ کینې سو هغه په غانه باندې ما دې چې مونږ ستار نه نو په دې غانه باندې یو مونږ لکه دا غانه برابر او عوام وسره کې چې عوام یې را نیکسټ کې وي دې سره بدولې بلکل نو لکه په دې باندې چې ټیم کې سره دی ډیر امان الله صاحب بیا تاسو ماشاءالله دومره مینوال را پیدا کړی دي دومره خلک تاسو سره نزدېکت او قربت او عقیدت لري ما ته دوه درې ځله کال شو ستاسو نامه واغستل شوه ابو ذر د لاهور نه او چې زما ورته ډېر ډېر سلامونه وایي نو تاسو مې بي چې سب پیج او یار سر تاسو ټي وي لیدلی په ټي وي هم چېرته کار کړی ابو ذر تاسو ته خصوصي سلامونه ویل پروگرام زوام چې مخ کې بوزو پروگرام مخ کې بوزو او داسې هوګر بدن چې ګذر بوګلا کله کله نه سره دی او ولته سو پختري کو نو بیا چې ګذر پروگرام مخ پوره دی بوزو او الله استاد دارا ته هو وایي د دې بلوال بر دی په تبوي چې او الله استاد د کوم ځای سره تعلق ساتي ځل سوابه کې د کوم ځای سره تعلق ساتي مونږ بس خاص د سوابه یو الګ سوابه خاص خاجه خان سوابی خاص خاجی او ابو الله استاد تاسو چې نه پد زدکو او تاسو پروګرامول له زی او جی زو دو د هغه ځای خلک د ربیته درکې کړه اجي ولې نه ډېر مینا ډېر محبت دا وو
مثلا په خپل ځان کې چې مونږه ځینې ساتو سره په خپل ځان لا دې خبره ده چې تاسو د خلکو په مخونو باندې خندار ولې دا غوي زړه خوشاله وي نو لا دې خبره ده خلک ورته سره لازم وي دا هغه ډېر لکه مینوار ډېر مینا کوي او ډېر صاحب سبر 314 44 700 پر باندې اوسه کا سوق بنوال راتل غواړي د دې پروګرام